شازیه؟ ته خلا ناسته یې، ته لکه چې واده ته نه ځې. زه نه ځم، ته لاړ شه. ولې؟ په څه؟ په زړو کالوی کې څنګه لاړه شم؟ که نوي دې راته اخیستې وي نو راښکاره یې که. ولې؟ هغه څو موده د مخه دی چې د ګاونډۍ واده ته دې اغوستې وي، هغه خو نوې نوزې دي. له هغې نه ګرانبیه وسیل رخ په ټول بازار کې نه پیدا کیږي. هغه خو مې یو ځل اغوستې وې، ټولو ښځو لیدلي دي. څه پروا لري شاز، یې بیا یې واغونده. یوازې د جامو خبره نه ده، په کور کې نه غله شته نه دانه. ماشومان د اغوستلو لپاره جامې نه لري، تر کله به دا حال وي؟ نو څنګه وکړم شاز، یې زه نه خان یم او نه کوم لوی سوداګر، د کلي ترکان یم ترکان. له دې نه مې پورته وس نه رسیږي. ښه نو چې وس دې نه رسیږي، ته چیرته ځې؟ ته خو را وګرځه که نه. درته مې وویل چې واده ته نه ځم، هسې مشاله کیږه.